د ورور سوال کړی دی یو سړی دا طریقه کاری دی چې هغه د هرې میاشتې په آخره کې سمال هغه ټاکلی دی او هغه د الله په لار کې ورکوي. دې طریقه ده خو داسې وخت مې راغی بعض میاشتې او څو میاشتې په داسې راغلې چې مالي حالات یې کمزوري وو، اوس به دې دا کار لازم مخکې پوره کوي او که نه؟ جواب د دې مسلې داسې دی چې د ده دا کار یا خو منښته کیدای شي او یا عامه صدقه کیدای شي، نو جواب به واضح شي. دا موږ دغه ورور ته وایو چې ته دې ته پوه شو که یا که ستا سوال یې تا ته به خپله پوهېږي چې دا منښته ده که دا عامه صدقه ده، ځکه چې هر صورت کې جواب بدل دی. که چېرته دا منښته او منښته دې ته وایي چې یو سړی په ځان باندې د الله دپاره یو عبادت لازم کړي چې په ما لازم دي زه به د الله دپاره په میاشت کې درې ورځې روژه نیسم، په ما لازم دي چې زه به د الله دپاره د پلانې څاروی لالوم، په ما لازم دي چې زه به د الله دپاره هر میاشت په آخره کې 200 روپۍ ورکو. دا اوس دې ته منښته وایي، یعنی شریعت په تا دا عبادت نه دی لازم کړی خو تا په ځان باندې لازم کو. حکم د دې څه دی؟ دا به پوره کې که چېرته دا عبادت شي لازم به پوره کې، او که چېرته دې کې د الله نه فرمانی بیا به نه کې. ها اوس صحیح شو، یو سړی زه خو په دې پوه شوم چې دا به پوره کې، خو چې دې یو سړی اوس نه رسېده پوره کولو، لکه د یو نیم په ګرمه کې موږ هغه عبادت کوم چې ته ورسول کوم چې په موږ باندې الله لازم کړي چې لا زیات په ځان باندې نور لازم وو. راشه زمونږ د هغه عبادت و حال وګوره کوم چې الله به موږ لازم کړي دي. اوس الله به موږ باندې 5 منځونه په ورځ او شپه کې لازم کړي دي، دی به اوده بروت وي، یا به کور کې کوي، یا به کوي خو څه په ګډوډ حال کې به یې کوي. دی په کې لا زیاتي دا وایي چې په ما د الله دپاره دا شو چې زه به هره شپه د الله دپاره 100 رکعته لمونځ کوم، نو ته خو اول دا نور سرته ورسوه، ته د 5 منځونو خو اول سرته ورسوه، بیا به درځي ګور. نو یو نیم سړی ګرمه کې خبر وکړي موږ نه دا سوال ډېر کېږي. بعض په کې لا داسې وایي ما ته سوال لاغلی چې که چېرته دا کار داسې وشي نو زه به د الله دپاره هر ورځ روژه نیسم. هر ورځ روژه ته کلې نیولی شي؟ یا زه به هر میاشت د الله دپاره 5000 روپۍ ورکوم، 10000 روپۍ ورکوم، بیا وروسته وایي یاره طاقت مې نه رسي. نو چې کله منښته کوي یو خو دغه مکروهه منښته ده، مکروهه دا ده چې وایي چې که الله داسې وکړو زه به داسې وکړم، ځکه دې کې یو قسمه شرط تړي. د الله دپاره ته یو عمل کوي نو بیا به کې دا شرطونه تړي چې که بچه یې راکړو، که مزدوري یې راکړه، که داسې وکړو، که دغه وکړو. بل هغه منښته ده چې داسې پکې نه وي که الله داسې وکړو، خو بس داسې وایي چې د الله دپاره دا کار به زه کوم، نو موږ وایي شرطه به یې رسوي، او شرطه یې نشم رسولی. نو الحمدلله حل حدیث کشتی صحیح مسلم کې حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي کفاره النذر کفاره الیمین، کفاره د منښتې هغه کفاره د قسم ده، چې څوک یې نشي پوره کولی هغه به د قسم کفاره ورکړي. یو سړی وایي چې زه به هره میاشت د الله دپاره دومره پیسې ورکوم، بیا داسې حالات به رالو صحیح ده، هغه وخت کې د مالي حالات ښه و، خو بیا به داسې حالات رالو چې هغه دی نشي ورکولی، نو څه به کوي؟ د قسم کفاره به ورکړي او منښتې ختم شو. ها او که چېرته دې ورور دا وایي چې نه ما خو د منښتې څه خبره نه ده کړې، خو به زه اسې د الله دپاره د هره میاشت ورکوم، بیا خو هېڅ خبره نه ده. دی د خپل ځان مشر دی، دلته د خپل ځان مشر دی، معنی ده چې د خپلې په خپله خبره دې ښه پوهېږي چې کله ورسره پیسې ورکوي دی چې کله ورسره نه جو نه دي ورکوي، ځکه چې دا خو دی وایي چې عامه صدقه ده، ما څه منښته نه ده کړې. والله أعلم.